د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو دا کار خوخو چې عفوا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو دا کار بدی شو چې د دې لوخی د منځ نه چا خوراک کو کنه دا به دغه بدی شو لکه یو لوخی کې خوراک پروت دی نو د دې منځ نه خوراک د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا بدی شو یا دې ته دې سم ویلی شي رأس الطعام د خوراک سر سر کوم یو دا منځ او په دې کې یو حدیث دی امام طبراني راوړی چې كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكره ان يؤخذ من راس الطعام د پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبره بدی شو چې سوق د خوراک د منځ نه خوراک راوړي عبد الله بن عباس رضي الله عنه روایت امام ترمذي امام ابن ماجه راوړی پیغمبر صلى الله عليه وسلم البركه تنزل وسط الطعام برکت په کوم ځای نه نزلي په منځ کې فكلوا من حافتيه لوخي د سيدوننا د طرفوننا خوراك كوي ولا تاكلوا من وسطه د مزن خوراك مكو نيو علت ذكر شو يو وجه سدا بركت بكم جيرا نازلي بمنس نو بريد چرا بركت تي طور خوراك تا لارش يو وجه دا شو دويما دا د بی ادب سړی کوي لکه اوس یو خو سړی یوازې ناست د یوازې مثلا یوازې لیږی یو سړی دی میلمه شوی دی یا سجي کې ناست ملګري سړی پنځه شپږ کسان ناست او دې حمله کې په دغه کې لیږی منځ کې څومره پې سړی بد کوي دا د ریبره ځینو به راکني به یې داسې نو په دې سړی بد کوي نهر خوی دی سره خلق بیا وی مویر سم نهر و سم عملی وای نو شریعت تا دا آغا کار نمنا کئی چی آغا دا سپکو خلقو عادت تی او بیدبی پکی دا تا تو ایدی سی مکاوا بلد ای چی گور درون سره سوک تی چی با دسترخان باندی خش ملگری لورکی دا درون سره سپت تی او زه اکثر دې ملګرو ته دا خبره ډېره کوم زه یم د خوشقسمته انسان یوه نښه دا ده چې په دسترخان ورسره درون او سخي سړی ګاونډي دا د خوشقسمته انسان نښه ده دا درون او سخي سړی څه کوي دی چې ښه شی نه دته ږدي ښه دلته اوس سالن دلته پروت دی هلته دې ځینه دی راسالن دته راځي د دې ځینه غوښه رالي دته ږدي د دې ځینه روټۍ رالي دته ږدي او د بدبختۍ یوه نښه دا ده چې په خوا کې راته داسې نه شي چې دا سری سم په دې را ټیټ کړی په روټۍ باندې یره وي کمرې او کچو خو مانه دې ونه لید او کله دا شکر وباسي چې ستا د مخې له دې خوا رانه کوي او زه په دې انتهایي سخت خفه کېږم چې کله په دسترخوان دې څوک وینم چې په ملګري یې ځان غلی کړی یو خبره ته دا وکړمه یو خو یو سړی بخیل دی خپل خوراک په چا نه خوري دا خو زه بخیل دی لکه بعضو کسان به تاسو لیدلي لکه تا به میلمه کي موږ سره م داسې ډېرې کیسې راغلي نو ته به ورشې کې به نې دې به مثال کې تا ته یو قسمه سالن مخې ته کي دلته ابل هلته یخو دی ډېر لرې یخو دی دسترخوان غټ نو اوس که ته درون سړی یې او درون خوی ده به کي نو تم د حیا د لاسه د هغه ځای نه دا شی نشي راغستی خپل ځاني کې ما مړ کړه زه دغه ځای دا شی نشم راغستی خو دغه یار د تم نه وایي چې راوایلی زه یې درته کېدم نو هغه به ننداره کوي تا ته به ګوري لکه دا سړی دې راوستی څه لرې وایي دله خو ما روټۍ کړې نو روټۍ او غریب خو دغه ناستې نه خو ستا د خولې نه ګګ وځي چې وخوره نه ورته څه شی مخې ته ږدي نه ورته صد کې نه ورته بل څه خبره کې داسې طریقه شو بعض وی وی زمان جی دا بی تکلوف جون پاکی بعض دا خبر گی دا ما تیو کس وی لیو سی لگ مولا گون تکیونو دا خبر پاکی آغا پاکی دا نیوی رو ویشتو وی وی زمان دا بی تکلوف جون پاکی دا سی دا دا خبر سی دا زمان طول دا وی چی پور تکلوف جون ما تی روا وست زمان خواه تم علم شوی نو تبا بی تکلوف کار که یعنی تب زمان پا دین خبر چی ما تی ست ونو کو یا ما تب دا کار خو زه به تکلف کوم ځکه چې ته زما میلمه یې زه به کومه
دا به خوري خبره شو تراش زمون کور ته زد راي ستاب سو کې وکړس پروگرام وکم دروټه ورایش او زه دین نه سم د وړو سره کب شپ لګوم او تاته بار د صرفان خبر دي او جی من تکلف نه کو علم بار نه سم د نه خي سره کب لګو موږ ځان سره کو کس ضرورت شو ځان لکه ای و دي خوري کني کور ته موږ تکلف نه کو په دین ځان په کول په کاري بس خلک خبره پوښي ویني او جی سي نو دا ما یو ځکه خبر وکړی کس ما ته وایي چې جیره پور تکلف نو ما ته پور تکلف پیژنې څه ته وایي پور تکلفه دا کوم سړی چې تا سره مېلمه دی دې به دا نه خوښوي چې څوک زما په باره کې څه وکړي تکلف وکړي دا به هغه نه خوښوي د دغه درونوالی دی خو ته به څه کوې ته به تکلف کې لکه اوس زه تا ته دا ووایم او دا لکه زما خوی دی دیسی تحدیثم بی نعمت اللہ سی زتا تو دوویم که زدی روٹی لبوتلم او دال دی ما تا کی خودو ساده دال او داگی سر دی دو بو گلاس کی خودو زر دی سر دا خد شرط نیرو چی ما تا روٹی کرده و ما تا مگز دالی خودو او سر او بوی او چت نعمت خدا با زما خوی داری جی بیتو جا بس سید دال دی او بس او بیدی او یا خوری زان لی کدی زلو شو خورا و کنگی زل آرم اولی زکی جی جیوی آقا دال خور او آقا وی تکلوب دا دست خبر شو تا زمان ملمه زمان خوادر آقلی ما تا قدر منی زبا تکلوب کو شریط پا حدود که در نزبا تا تصد کو زبا تا تیو شیوڑ که کوم ستا مخی تب ایک دم زبا پا زور تا تا لکه اخرا اخرا دا اخرا دا خوشحالی گورا دا درون سڑے پا دی خوشحالی گی چی ملمه را دا خوراکو خوری زدی یو نیم سلیت حیران شم لکه میلمه راوستی دیشه و تو گوری تا دی راوستی سلیده نوانی ولی تی صاحبه گوٹ ولی تی صاحبه نوانی یه غطه ده که ولده ده گوری سوم را دوڑی او خوڑه ده گوری سو پلیتونه سپاکلو ده گوری تا دی راوستی سلیده میلمه خو خلکوی چی راشی چی یا اللہ چی زو تا سکیدم او وی خوری اوزه نور راوڑم ده کورنا دا سڑی دا زڑب باغ باغش چه خوراکی او خورد دا ملمه خو برکتی نو آقا او گره زمان که خوراکی او خورد نو خوش قسمتی او نخست دا پا دسترخان دا سر سخی او درون سر خواکی گواندی او چه بدبختی دا دا جدی سر سر کی نیچه زر التا دا ملک خبر دا تلاهم پیو دوربانی ملک تنم دیر زیونو که پروگرامونو انو اللہ دی خلقو سر محبتو کی دا اللہ دا پارا را سر دیر محبت کی انو روٹی کیا ریو کمزوری روٹی لم سڑے بوزی انو خار سے بگراویست او زید خوراک دیر شوق نکو زمانگ سر زمانگی و ملگره دیر خسرده دا اللہ دی حفاظتو کی اگر دیر خوراک دیر شوق کی امتحائی ناغو ما سر خواکی کیا ناستو او چی کم شیبه داگه خوخو ناکس ده بیدی سی اوی ده شیخ سب گره اگم خوخی یا اگو برمون دکده اگه شیبه رو ابه رو نجی زمان مخیطا به که خودوی ما باقی تا که خودویس ما خورا ما تیوی شیخ سبوی زمان قسمت داده سبحان اللہ زمان پا خواکی پا دوڑی کی نر سڑه چرته نکینی لکه دوڑی کی کم زوره کینی ما چرته اونی لیوی چی زمان پا خواکی زمان دو مقابلی کس نیسی خوچی کینی یا اگر پر روٹی کی کمزوری چیسا ہوتا ما کتا پراتی ما ترا دیکھوا کے ما دا دی خوش قسمتی دا چی پا دی سخل کو آوری چی اس ما پا دی سی آوری چیستانم را کئی نبیا بسکی اس تا دا کسانو سرناسی او یار کمزی کی گوتی ہوئی پا منز کی لگیا دی سمرا بی سڑے بات کیا ری بیاد دی ملگرو حق تے لکہ اس کی دیشی پا دی منز کی خشے پروتی لکه اوز دا وخی و مزیدار چم دا وروجو که پروت تی دا وخی او تا پی هم نکره سو مغلط کردو ها که دید پار دی رواق استه چی دی ملگرو بندی تقسیمه بیاد دای او بلا خبرات خو جی دیسی روالی چی ها او بی بغلی نو دا دی جاخه خدی را کرد بیا سبحان اللہ سمرخ کرے دین دے یعنی منگتے طول آداب
خسته آدابی منتفودی دا دین چی لبکی که نا درون بای درون او دا سپکو کارون نبا دی اللہ ساتی چی کل دا بکی دینداری او چی دینداری پا سڑی که نای که نا نو دی بیا که درونوال بکی خو سن سی سن سا دانیشی که دی چی دی دی مکمل با آدابی دانیشی که دی زکر چی آداب مکمل پا صحیح طریقی سر اگا پا دین کی بیان شیده کسی سڑوی زمان پا پختو کم آداب دی دا منم چی پختو کم درونوال اشتی آداب اشتی خواگا مکمل ندی.